ستړي مشه شپه مو بخیر تاسو د شمشاد محلنۍ خبري ټول لګوري په پیل کې هم پام وکړئ د څو مهمو خبرونو سره بودیجه په جګړه مصرفیږي ولسمشر د ستونزو د حل لپاره څو نور کلونه غواړي یوه لویه برخه له باغیانو او جګړهمارو سره په مقابله او مبارزه مصرفي گاونډي هیواد ته د حکومت ګواښ که د وسلهپالو له ملاتړ لاس وانخلي لوړه بیه به پرېکړي اگر دست نگیرن از رفتار خود از سیاست خود اونا حتما قیمت گرانتر از ما میپردازن بر حکومت مخامخ نیوکه وکړي پخوانی صدراعظم د پښتنو په حق کې حکومتونه پړه وبلل پنځل سکاله پر پښتانه جنگ تحمیل طالبان د سولې لپاره ورغوښتي پاکستان غواړي ځان له نړیوالو فشارونو خلاص کړي پاکستان غواړي چې هغه فشار کم فرانسویان ورته سخت غوسه دي د پاریس د بریدونو طرح بروکسل فرانسې ته وسپاره اوس هم بشپړ خبرونه ولسمشر وایي د افغانستان زیاته بودیجه له یاغیانو سره په جګړه مصرفیږي ولسمشر غني چې د افغان ولس د بری ورځې په مناسبت جوړې شوې غونډه کې خبرې کولې ویل که افغانان څو کاله وخت ورکړي د جګړې په شمول به ډېرې ستونزې حل کړي له دې سره ولسمشر پر دیني عالمانو غږ وکړ چې خلک دې د جهاد کلمې پر مفهوم وپوهوي څو په دې نوم د افغانانو وژنه بنده شي د طالبان او پاکستان په اړه د ولسمشر له وروستي دریځ وروسته اشرف غني یو ځل بیا په تیرو خبرو ټینګار وکړ دلته د افغان ولس د بری ورځې په مناسبت جوړې شوې غونډې ته د ولسمشر نوې دعوه چې هیواد یې غني دی خو د بودیجې زیاته برخه یې له یاغیانو سره په جګړه مصرفیږي موږ چې د طبیعي منابعو په لحاظ د دنیا ډېر شتمن هیواد یو خلک مو ډېر بېوزلي او بېوسه دي او دغه تریخ واقعیت لوی علت داده چې زموږ د خلکو او دولت وخت او انرژي چې باید په عمران انکشاف او ترقی ولګیږي یوه لوی برخه له باغیانو او جګړهمارو سره په مقابله او مبارزه مصرف ولسمشر دلته له افغان ولس د وخت غوښتنه وکړه تر څو وکولی شي له ستونزمن حالت څخه افغانستان وباسي څو کاله راکړئ ګورئ چې دا وطن به انشاءالله ګل ګلزار شي په اوس کې داسې نیوکې هم شته چې ګنې یو شمېر ډلې د جهاد له نومه ناسمه ګټه نه کوي او ولسمشر همدغو اندېښنو ته په کتو له دیني عالمانو وغوښتل چې خلکو ته دې د جهاد سم تعریف وکړي چې د بېګناه کسانو د وژلو مخه ونیول شي لازمه ده چې علمای کلام او اهل قلم دغه مفاهیم په تفصیل سره بیان کړي او د حق قسانو له حقیقت پرده پورته کړي چې په شرارت او بغاوت د جهاد نوم ایښی او د افغانستان په کلیو او ښارو کې د مسلمانانو وینې بهوي ښاغلي غني د سولې تیرو خبرو ته هم اشاره درلوده او ټینګار یې وکړ چې هیڅ وخت یې بهرنیانو ته امتیازات نه دي ورکړي حکومت وحدت ملی هیچگاه حاضر نبوده که د منافع ملی به یکی از کشورهای دیگه امتیاز بده و هیچ وقت حاضر نخواهد شد که امتیاز بده ولسمشر محمد اشرف غنی چې د مجاهدینو د بریا په لمانځغونډه کې وینا کوله یو ځل بیا یې له وسلوالو وغوښتل چې د سولې د پروسې سره یو ځای شي نوموړي ګواښ وکړ که څوک د جګړې لاره غوره کړي پر وړاندې مبارزې ته چمتو دي او امنیتي ځواکونه به یې له منځه یوسي که ګاونډي هیوادونه د وسلهوالو له ملاتړ لاس وانخلي د جګړې لویه بیه به پرېکړي عبدالله عبدالله د ولسمشر وروستی دریځ د حکومت پالیسي وبلل او د مجرمینو په سزا یې ټینګار وکړ اخوا یو شمیر جهادي رهبرانو هم له حکومت وغوښتل چې خپل منځي جنجالونه پرېږدي او د سولې په پروسه کې د پاکستان له همکارۍ تمه پرېکړي دغه څرګندونې د افغان ولس د بری په لمانځغونډه کې یو شمیر چارواکو او پخواني جهادي مشرانو وکړي Oh,
دلته د افغان حکومت مسولین یو شمیر جهادي کمانډانان کډ افغان ولس د جهاد د بری څلرويشتمې کلیزې لمانځلو په مراسمو راټول شوي. خو د هیواد په روان وضعیت هم خپلې اندېښنې او وړاندیزونه شریک کړل. اجرایي رئیس عبدالله عبدالله په دغه غونډه کې یو ځل بیا له بهرنیانو وغوښتل چې د وسلوالو ملاتړ پرېږدي او خپل ځان له جګړې وژغوري. ای جنگ برشان تحمیل شده و اونایی که ای جنگ تحمیل کردن اگر دست نگیرن از رفتار خود، از سیاست خود، اونا حتما قیمت گرانتر از ما میپردازن. عبدالله عبدالله د افغان سولی او پاکستان په اړه د ولسمشر دریز وستایو او دای د حکومت پالیسی و بلله. نوموړي د مجرمینو په سزا ټینګار وکړ او د جګړې د پراخېدو یو لامل یې د تیر حکومت له لورې د مجرمینو خوشې کېدل په ګوته کړل. اما کسایی که بسیار امروز به اصطلاح در برج عاج نشسته و نظر ارائه میکنن، اونا ببینن که چی میراث را گذاشتن به حکومت. خوب پخوانی جهادی کماندان فاروق اعظم بیا په حکومت کلکی نیوکی وکړی او تیر دیارلس کلنه جګړه یې د یو خاص قوم ځپلو په معنا وبلله. بعض خو حتی د طالب په نوم د پښتون د وهلو پروژه جوړ مخته بیول چې پښتون باید ختم سي، پښتون وول سي، پښتون وځبل سي. دا ځکه چې د دوی په لاس د ناټو سوټۍ ورغلی و. 15 کاله پر پښتانه جنګ تحمیل دی. فاروق اعظم له حکومت وغوښتل چې خپل نظام تقویه کړي، خو ټینګار یې دا و چې په زور نظامونه نه ساتل کیږي. زما خبرې واوري، دوستانو خبرې واوري، د نظامي قوه به قوي کوي. دا ځکه چې دا د وطن دفاع ده، دا ستاسو د دې نظام دفاع ده. لیکن په دې خبره باندې هم به یقین لري چې دا جنگ، دا ملک، دا جنگ تر قیامت نسی تحمل کولی. د جنگ په زور دا نظام نسی ساتلی. دغو جهادي قمندانانو له حکومت وغوښتل چې خپل منځي ستونزې پرېږدي او په مسلکي ګمانونو سره د ولس زړونه خپل کړي. خو حکومت خپل منځي ستونزې رد کړي او په یووالي ټینګار وکړ. اسلام آباد ته د طالب پلاوي په سفر پاکستان غواړي د ځان پر وړاندې د افغانستان اوسنی دریز کمزوری کړي. طالبانو اسلام آباد ته د خپل پلاوي سفر تایید کړ او ویې ویل پلاوی به هلته د افغان کډوالو او بندي طالب مشرانو پر برخلیک خبرې وکړي. په ورته وخت کې شنونکي وایي پر سرحدي مسایلو په ځانګړې توګه پر ډیورنډ بحث د افغان حکومت کار دی نه د طالبانو. تر هغې وروسته چې ولسمشر غنی ملي شورا ته د وینا پر وخت پر پاکستان توندې نیوکې وکړې، د پاکستان په دریځ کې نسبي نرمښت محسوسیږي. خو شنونکي وایي اسلام آباد ته د طالب پلاوي سفر عادي بڼه لري او پاکستان پر ځان د فشار کمولو لپاره دا سفر ډاګیز کړ. قطر دفتر د دغو کسانو دا ځل راتګ دومره متفاوت ده چې اشرف غنی وینا وکړله او پاکستان غواړي چې هغه فشار کم کړي. اصلا دا د پاکستان په خوښه نه دی راغلی، پاکستانانو راغوښتي نه دي. متفاوت په دې ده چې پاکستان ګټه ځینې پورته کوي، نور عادي سفر ده لکه پخوا چې دا خلک دلته راتلل. دا مطمئن په خبره د ولسمشر وروستۍ وینا د سولې پروسه لا پیچلې کړه او تر هغې چې دواړه لورې پر جنګ ټینګار کوي د سولې لپاره کومه هیله نشته. د سولې لپاره به زه فکر کوم چې یو څه وخت بیا اړتیا وي، ځکه ډاکټر اشرف غني چې کومې څرګندونې وکړلې دا د جنګ خبره وله او دی وایي چې زه په جنګ سوله راولم. هغه چې په نړۍ کې موږ مثال نه دی لیدلی وبه وینو چې دوی سره کوم په جګړه باندې سوله راولي. او بل دا چې پاکستان به همدغه لوبه تکراري ساتي چې زه طالبان حاضروم، په 15 کالي کې حاضر نه کړل، اوس یې هم نشي حاضرولی. د طالبانو له ادرسه خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د پلاوي خبرې به یې تر ډېره هلته د میشتو کډوالو پر ژوند، پر ډیورنډ کرخه او د بندي طالب استازو په اړه وي. د پلاوي ته د اسلامي امارت د مشرتابه له لوري دنده سپارل شوې چې د پاکستان حکومت له چارواکو سره په هغه هیواد کې د مشتو کډوالو پر ستونزو، په ځینو سرحدي سیمو کې په یو لړ مشکلاتو او په خاص ډول د ملا برادر اخوند او یو شمیر نورو بندیانو د خلاصون په اړه خبرې وکړي. شنونکي بیا د طالبانو له لوري پاکستان سره په سرحدي مسایلو خبرې د دوی صلاحیت نه ګڼي او زیاتوي چې د پاکستان له لوري طالبانو ته دومره ارزښت ورکول دا دي چې پاکستان د افغانستان اوسنی حکومت په رسمیت نه پیژني. ګوري که دا خبره رښتیا وي چې پاکستان طالبانو سره په ډیورنډ باندې خبره کوي، نو دا خو اول د افغانستان حکومت په رسمیت نه پیژندل دي، د افغانستان بلکې افغانستان په رسمیت نه پیژندل دي، د حکومت په توګه، د یو ملت په توګه.
او بل طالبان به یو بل تاریخی خیانت ته اړګدي. دا کتونکو په وانا پاکستان په قطر، کویټا، پاکستان او افغانستان کې پر میشتو نږدې ټولو وسلوالو طالبانو پراخ نفوذ لري. خو د افغان سولې په برخه کې د پاکستان د ریښتینی همکارۍ نشټوالي د افغانستان عوام او خواص پر پاکستان بې باوره کړي دي. مخکنی ولسمشر حامد کرزی له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې د روسیې، ایران، هند او چین ګډون مهمه باله. هغه په ناټو او امریکا نیوکه وکړه چې دا ترهګرۍ د پراختیا په مخنیوي کې پاتې راغلي او په سیمه کې د تاوتریخوالي مخه ونه شوه نیولې. ښاغلی کرزی چې د نړیوال امنیت په پنځم کنفرانس کې د ګډون په موخه مسکو ته تللې، د ترهګرو د پټنځایونو په له منځه وړلو یې ټینګار کړی. روسیې ته د حامد کرزی سفر مخکینی ولسمشر حامد کرزی چې دا مهال د مسکو په نړیوال امنیتي کنفرانس کې ګډون کړی وای، امریکا باید د ترهګرۍ ضد نړیواله مبارزه له روسیې، چین او هند سره همغږي کړي. کرزی د روسیې ملي ټلویزیون سره په مرکه کې ناټو امریکا د ترهګرۍ په مخنیوي کې پاتې بللي، خو د سیمې یو شمېر هیوادونو په ګډون ټینګار کړی. قربانه جګړه رښتیا هم د ترهګرۍ ضد مبارزه وي، نو دغه مبارزه تر هغې نسي بریالۍ کیدلی چې د ترهګرو اصلي پټنځایونو له منځه ولاړ نسي او مالي سرچینې یې وچې نسي. زما له نظره دغه کار په یوازې توګه نسي ترسره کیدلی او په دې تړاو باید له مسکو، بیجینګ او ډیلي مرسته وغوښتل سي. د مسکو په دوه ورځني نړیوال امنیتي کانفرنس کې د ترهګرۍ پر ضد مبارزه او همدارس د سوریا او مرکزی آسیا، منځنی ختیځ او اروپا پر ننګونو او ستونزو خبرې وشوې. شنن کې وایي دا مهال افغانستان د ترهګرۍ قرباني ده چې امنیتي ځواکونه د ټولو په استازۍ له وسلوالو سره په جګړه کې دي. د افغانستان د جهادي او ملي ګوندونو شورا کابل کې اتم د ثور د مجاهدینو د بری ورځ منمنځله. د غونډې ویناوالو هغه تورونه رد کړل چې ګنې جهادي مشران د ځمکو غصب، قتل او نورو ګډوډیو کې لاس لري. د غونډې ویناوال چې پخواني جهادي قمندانانو د بری د ورځې تر څنګ اوس د سولې په پروسې ټینګار وکړ او غوښتنه یې وکړه چې دغه پروسه په رښتینولۍ سره بریالی کیدی شي. دلته راټول شوي او هغه ورځ نمانځي چې څلورویشت کاله وړاندې یې بری ترلاسه کړی و. د غونډې ویناوال پخواني جهادي قمندانان دي او د ځان د سپیناوي په پار زیاتې خبرې کوي. دغه پخوانی جهادي مشران وایي هغه کسان چې د ځمکو په غصب، قتل او تښتونه کې لاس لري د مجاهد له نومه ناوړه ګټه کوي. کله کله په مجاهدینو خلک تومت لګوي. زه ډیر په وضاحت سره وایم چې مجاهد غل نشي کېدلی، مجاهد راهزن نشي کېدلی، مجاهد قاتل نشي کېدلی، مجاهد غاصب نشي کېدلی. ولې غاصب د مجاهد جامه اغوستلی شي، قاتل دی مجاهد جامعه غسترای شي، او غل دی مجاهد جامعه غسترای شي. پس هر هغه څوک چې د جهاد دعوه لري پسند کې غلوي، چې د جهاد دعوه لري پسند کې رشوت خور وي، هغه مجاهد نه دی. په دوی کې ډیرو یې د ولسمشری د ټاکنو پر مهال یو نومان سره ځانونه ستړي کړي، خو اوس داسې ښکاري چې ونډه نه ده ورکړي. د دنیا په اصولو کې څوک چې د چا ملګری وي له پیروزوی نه وروسته هر څوک خپل حق وړي. د موږ پیروزوی نه بجرات ما جمهور رئیس باندې تیرې اثر جمهوری په حد کې وا، او دوی لا تر اوسه هم دغو جهادي احزابو ته چې د دې ملک سرنوشت یې پخوا ټاکه لا تر اوسه حق نه دی ورکړی. له دې سره د حزب اسلامي لوړپوړی غړی قطب الدین هلال اندېښنه وښوده چې د سولې په پروسه کې بهرنیان لاسوهنې کوي، او ټینګار یې وکړ که د سولې پروسه بین الافغاني سي زیات پرمختګ کولی سي. له بهرنیانو د سولې امید کول شاید بې ځایه وي، ځکه هر ملک نږدې دی که لرې خپل مصالح لري او د خپلو مصالحو لپاره کار کوي، نه زما او ستا د مصلحتونو لپاره. د افغانستان د جهادي او ملي ګوندونو شورا د غراز له حکومت وغوښتل چې د ټاکنو په نظام کې اصلاحات راولي او د ځمکو غاصبینو ته دې سزا ورکړل سي. کندوز کې د شوروي یرغل پر وړاندې د مجاهدینو د بری ورځ ونمانځل شوه. د ولس د سپیڅلي جهاد د بری دې غونډې ته د دولتي چارواکو تر څنګ امنیتي مسؤلین هم راغلي. امنیتي مسؤلینو د غونډې ګډونوالو سره ژمنه وکړه چې کندوز به د خپلو وینو په بدل کې وساتي. د جهاد د بری ورځ د افغانستان د 1.5 میلیون وګړو د قربانیو، 1.5 میلیون خلکو د معیوبیت او له دې د زیاتو افغانانو د کډوالۍ یاد دی چې له تیرو څلورویشت کلونو راهیسې هر کال یادونه کیږي. دا غونډه د همدې ورځې د لمانځنې په موخه په کندوز کې جوړه شوې وه.
قومي مشرانو او مجاهدینو په دیاړه خبرې وکړې. هغه څه چې د ولس توقع مجاهد مشرانو ورشو کړلی چې په قدرت باندې سره جوړ راشي او دلته یو اسلامي نظام ته قایم کړي، نو هیواد یو ور بیا په تنظیمي جګړو کې ښکیل شو. هغه کړۍ چې د جهاد له مقدس نوم نه استفاده کوله او دوی د غلامۍ کړۍ په غاړه او په غوږونو کړې وي، هغه تر اوسه پورې هماغه استخبارات ته کار کوي، د بیلګې په ډول د پاکستان ایسای ته کار کوي. په غونډه کې د مجاهدینو تر څنګ د افغان امنیتي ځواکونو مسؤلینو هم ونډه اخیستې وه او له کندوزیانو سره ژمنه وکړه چې د خپلو وینو په بدل به له دې ولایت څخه ساتنه وکړي. دوی پر وسلوالو غږ وکړ چې سوله وکړي. تیامی داریم در هر گوشه و کنار که اجانب باشه، به نیروهای کوهی مسئله افغانستان مهم نیست، شمال و جنوب و شرق، هر ختمه افغانستان خانه ای ما. به ملت خود اطمینان میدیم که ما خون میریزیم، سنگر نگاه میکنیم. خو اوس غوښتنې دادی چې د افغانانو قربانیو ته باید د قدر په سترګه وکتل شي، ولسونه سره لاسونه ورکړي، افغانان دې نور د خپل ولس او هیواد لپاره کار وکړي او د شهیدانو د ارمانونو پوره کولو لپاره دې لاس په کار شي. د کابل بګرامۍ ولسوالۍ د امنیت خارګوټي کې د یوې کورنۍ 112 جریبه ځمکه د یو وکیل په جعلي اسنادو پلورلې ده. د دغې ځمکې یوه برخه چې د ښوونځي لپاره ځانګړې شوې اوس د ولسي جرګې یوې غډې پرې دعوه کړې ده. عبدالوهاب چې ځان د دې ځمکې مالک بولي وایي د ځمکې شرعي قوالې لري خو زورواکي ورسره زیاتیا کوي. د کابل په بګرامي ولسوالۍ کې د یو تن شاوخوا 112 جریبه ځمکه د یو وکیل له لورې په ناقانونه اسنادو په خلکو پلورل سوي. عبدالوهاب چې ځان د ځمکې مالک بولي وایي د 215 جریبه ځمکه د پخواني ولسمشر حامد کرزي د حکومتوالۍ پر مهال استملاک سوي وه چې په بدل کې ورته 268 جریبه ځمکه چې 112 جریبه ځمکه په بګرامۍ ولسوالۍ کې ده ورکړل سوي. عبدالوهاب وایي د غصب سوي ځمکې په اړه 12 حوزې ته د بګرامیو محکمې مکتوبونه استولي چې پرته د محکمې له پرېکړې څوک د خرڅولو او آبادۍ حق نه لري. د ده په وینا د ولسي جرګې یوې غړي د دوی په 112 جریبه غصب سوي ځمکه کې ښوونځي ته په ځانګړې سوي ځمکې دعوه کوي. په همي سار به هیڅ مکتب به همي مردم خود قواله بدم به وزارت معارف بعد از فیصله محاکمه سوي. ای از خلاصه جریان حال طوری که دیده می شد یکی از وکیلا به نام شکیلا هاشمی است با سند که چطور سند داره از تیمور سلطانی آماده اینجی زمین کنده و سنگ انداخته که بزرگ توفنگ و تعدید مردم محل و تعدید ورسه ای رو میخواه آباد کنه. د سیمې اوسیدون که وایی خونزی تا پا شو خواد ریجری بازانگری سویزمه که ورانده هم زورواک و دو غصب اراده کرده با خو خلکو پرین خودل. قرارگی زمین سجرش بخش ما معلوم است، این اصلا از میروایز است، از ورثه میروایز است که نمایندهش و نواسش این مکتب این جره بخش مکتب داده. ما به نمایندگی از این مردم ازش تشکر میکنم. اسنادش اسناد قانونی است، در هر مرجع میره. دغه تیر هفته هم یو غاصب راغلی و د جی باندې مثلا کسان راوستي و د جای غصب کوو بیا د خلکې ټول سوي دی هغو سره په څه جنجال هغه څه اخت سوي تښتېدلي اوس په نوم د شکیلا هاشمی یو غاصبه ده. وکیل ځان ته وایي دا وکیل نه ده، دته خلکو رای ورکړی دی چې د خلکو غږ واوري، خلکو مشکل حل کړي. دا یو غاصبه ده، د خلکو مشکل ډېروي. و موږ غوښتل چې د ولسي جرګې د غړي نظر هم واخلو خو هغې پلمې جوړې کړې. خو دلته یو سړی دی د هغې سره اسناد په لاس کې موجود دي، پخواني اسناد دي، نو که تاسو غواړئ نو زه به غم راولم او تاسو سره به مصاحبه مو کړم په دې اړه. همدا اوس څه په ریاست جمهوری کې هم ښه سبا پارلمان ته راځه که تاسو سره مصاحبه وکړم. د امر او زه د امنیت امر او زه پوښتنه وکړه چې د امنیت هدایت ورکوي چې څوک پر حقه ده او څوک نه ده. ښه زویه، دغه اسناد دلته یو شخص سره اسناد دي په لاس کې، نو موږ غوښتل چې دا دواړه اسناد دغی وکیلی در سیمی و سیدون که تا گواه که کرد چه زمکه بطری اخلی. قانون در دسکول ماست تدبیق کننده قانون استم. نه پدرم چورگر بود، نه پدر کلانم چورگر بود، نه قومم چورگر بود، نه خودم چورگر استم. سیز ای ده خبر دلتا نکیدی تو چنه نکینو تاسم شانه نوزی برید تاسم شانه نوزی ایچی جنگ دوا در جنگ اگه باشه خو یک فیره اوی کدم اینم یک نفر جده یک که نبید رزا و دیگه
د هرات پوهنتون لوحې بدلولو یو ځل بیا د محصلینو ترمنځ جنجال پیدا کړ. محصلین ادعا کوي چې د پوهنتون یو شمېر استادان د بهرنیو کړیو په لمسون دغې موضوع ته لمن وهي. په ورته وخت کې د هرات د ولایتي شورا غړي هم له ولسمشر غواړي چې دغې موضوع ته له قانون سره سم د حل لار ولټوي. د هرات پوهنتون لوحه د دغه پوهنتون له جوړېدو سره سم د 1968 کال راهیسې په ملي اصلاح پوهنتون لیکل شوی، خو اوس ځینو پردیپالو کړیو د پوهنتون د عمومي دروازې پر لوحې د دانشګاه کلمه لیکلې ده چې د یو شمېر افغان محصلینو له سخت غبرګون سره مخ شوه او شکایت یې کړه. اوس د هرات ولایتي شورا دواړې لوحېګانې د محصلینو د اعتراض له امله شکایت کړی دی. از طرف های بیگانه اینجا آمدن نصب شده و واژه ها و فرهنگ های بیگانه رو میخواد به جامعه افغانی ما ارجاع سازی کنه. طرف بعضی کشورهای همسایه میاد میشه باید خواسته های از اونا اینجا دخیل نباشه، مطرح نباشه. بیر مدود اشخاص رو پرته کرده چی دلتا یو در دپارتمنت که در ادبیات دپارتمنت که استاده د هرات پوهنتون محصلین ادعا کوي چې د پوهنتون د ننه ځینې استادان دغې موضوع ته لمن وهي او غواړي د محصلینو ترمنځ نفاق رامنځته کړي. د ولایتي شورا رئیس کامران علیزی اندېښنه ښیي که دغه موضوع حل نه سي نو د محصلینو ترمنځ به لوی تاوتریخوالی رامنځته سي. علیزی له ولسمشر څخه غواړي چې دغه موضوع ته قانوني لار وګوري. تمام اعضای شورا به این نتیجه رسیدن که تبلو از این پس دوباره بیاید پایین بیاید، در قدم اول خود از این مردم پایین کنه، در قدم دوم اگونا نکرد ولی پایین کنه، اگونا نمیتونه باز خود مزغن رو تمام نیمتا میکنیم. تمام اعضای شورای ولایتی بیم و بلدیم که تب بشه و ما خواهش ما بوده که زیدترین فرصت جناب رئیس جمهور رمی حکم به خود ولی بدن، فرمان به خود ولی بدن و توسط ولی به شورای ولایتی و شورای ولایتی با همکاری ولایت تبلو از نان است. دا سیبریشی چی دل ورو ذکر وزارت هم تر دیه محاله پا دیار روشان نظر نلری. د دې وزارت ویان محمد فیصل امین وای پر لوحې د پوهنتون او دانشګاه کلمو لیکلو موضوع یې د هرات سیمیزو چارواکو ته پریښي چې په اړه یې تصمیم ونیسي. احساس ما مشترک هست، ارزش های ما مشترک هست، سرزمین ما مشترک هست. نگاه وزارت تحصیلات علی در این زمینه بسیار جدی است و هرگاه ارگان های محلی نتانند حل بکنند باز انشالله که از مرکز هیئت تعیین میشه بر حل مشکل اقدام خواهد شد. دا پوهنتون و دانشگاه پر سر اختلافات داسې مهال رامنځته کیږي چې د اساسي قانون د 16مې ماده پر بنسټ او د سترې محکمې له تفسیر سره سم په هیواد کې موجود ملي علمي او اداري مصطلحات ساتل کیږي. شرف الدین کاکړ، شمشاد رادیو تلویزیون، هرات. دا نړۍ مهم خبرونه هم شته خو تر ځنډ وروسته. ستړي مشه اوس هم د نړۍ څو مهم خبرونه. صلاح عبدالسلام فرانسې ته وسپارل شو. شپږش کلن عبدالسلام د پاریس د بریدونو اصلي طرح بلل کېده او څو میاشتې وړاندې په بروکسل کې بنیول شو. د فرانسې او بلجیم دواړو څارنوالانو تایید کړی چې عبدالسلام نن پاریس ته لیږدول شوی دی. صلاح عبدالسلام چې په پاریس کې د تیر نومبر میاشتې په بریدونو کې د مهم رول د لوبولو شک پرې کیږي د بلجیم لخوا فرانسې ته سپارل شوی دی. شپږویشت کلن عبدالسلام د پاریس تر بریدونو وروسته څلور میاشتې تر سخت څار لاندې و او بالاخره د روان کال د مارچ پر 13مه په بروکسل کې ونیول شو. په پاریس او بروکسل دواړو کې څارنوالانو تایید کړي چې عبدالسلام نن سهار فرانسې ته سپارل شوی او نن ناوخته به د فرانسې یوې محکمې ته حاضر کړی شي. په ورته وخت کې د هغه فرانسوي وکیل وایي دی نن خبر شو چې عبدالسلام پاریس ته لیږدول شوی او وړاندې په دې اړه معلومات نه و ورکړل شوي. عبدالسلام په بروکسل کې د څېړنو پر مهال منلی چې په پاریس کې د نومبر میاشت د بریدونو لپاره یې لوژستیکي امکانات برابر کړي وو. ټاکل شوی وه چې عبدالسلام په خپله هم پر دغه ورځ د پاریس په یو ورزشي سټډیوم کې په ځان پورې تړلي چاودېدونکو توکو ته چاودنه ورکړي، خو په وروستیو شعبو کې خپله اراده بدله کړه. د پاریس په بریدونو کې 130 کسان وژل شوي وو. دا چې د فرانسې محکمه به د صلاح عبدالسلام په اړه څه پرېکړه وکړي دا به په راتلونکو ورځو کې معلومه شي. د یمن د سولې په خبرو کې د پام وړ پرمختګ شوی دی. دغه خبرې د ملګرو ملتونو په منځګړیتوب د اپریل په 1ویشتمه په کویټ کې پیل شوي دي. د یمن لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازی اسماعیل اولاد شیخ احمد
دا سره سنۍ ته ویلي چې وی هوکړې ته رسیدو هلی غړېدلې دي. ریپورټونه په کویټ کې د یمن د سولې په تړاو روانو خبرو کې د مهمو پرمختګونو خبر ورکوي. دغه خبرې د تیر اونۍ په وروستیو کې د ملګرو ملتونو په منځګړیتوب پیل سوې. د یمن لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي اسماعیل اولاد شیخ احمد په یو خبري غونډه کې د دغو خبرو په اړه د معلوماتو ورکولو پر مهال وویل چې په تیرو دوه ورځو کې د پام وړ پرمختګ سوی دی. شیخ احمد وایي په خبرو کې له پرمختګونو سره هم مهاله په یمن کې هم وضعیت یو څه ښه سوی دی. نوموړي زیاته کړې چې د یمن د جګړې ښکېلې خواوې به نن ناوخته یوې سیاسي هوکړې ته د رسیدو په موخه پر مهمو مسایلو وغږیږي. د یمن لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی وایي د دغه سازمان امنیت شورا له ښکېلو خواوو غواړي چې هر څه ژر د امنیت د ټینګښت، د جګړې له سیمو د درنو وسلو د ایستلو او د دولتي ادارو د پرانیستلو لپاره یوې هوکړې ته د رسیدو هڅه وکړي. ملګري ملتونه وایي د یمن په کورنۍ جګړه کې تر اوسه له 6000 ډېر کسان وژل سوي، 15000 ټپیان دي او تر 2 میلیونو ډېر نور بې ځایه سوي دي. او تر ځان وروسته اقتصادي خبرونه. خراغلاست اوس هم څو مهم اقتصادي خبرونه. له غالۍ او میوه وروسته زعفران هم په نړیوال بازار کې د ایران په نرخان پلورل کیږي. له پانګونې د ملاتړ اداره وایي د افغانستان زعفران چې نړیوال نوم او بازار یې خپل کړی، اوس یې ایران نړۍ ته په خپل نوم صادروي. د زعفرانو کښت کوونکي وایي هرات کې د زعفرانو د کښت کچه لوړه شوې، خو اندېښنه لري چې زعفران یې د نړۍ بازار کې د نورو هیوادونو په نوم وړاندې کیږي. نړیوالو بازارونو کې افغان زعفران د ایران په نوم، په داسې حال کې چې پاکستان او ایران ډیر ځله نړیوالو بازارونو ته افغانی غالۍ او میوې په خپل نوم صادروي، خو تازه داسې راپورونه خپاره شوي چې اوس افغانی زعفران هم په نړیوالو بازارونو کې د ایران په نرخان پلورل کیږي. د پانګونې د ملاتړ اداره دا د حکومت بې غوري بولي. اکثریت اقلام صادراتي افغانستان متاسفانه د مارکیټای بیرونی معامله میشه و نه به نام افغانستان بلکه به نام کشورهای بیرونی. سنگ های قیمتی ما شما را خریداری بکنن میره در بازار هنگ کنگ، اگر بخواه یک زعفران افغانستان خریداری کنن میره در بازار ایران، اگر بخواه یک قالین افغانستان خریداری کنن میره در بازار پاکستان. هرات او یو شمیر هغه ولایتونو کې چې زعفران پکې ښه حاصل ورکوي د زعفرانو کاروباریانو بازار ګرم کړي، خو نیوکه کوي چې د افغانستان د زعفرانو تولید ایران په نورو هیوادونو کې په خپل نوم خرڅوي. امسال خوشبینین، امیدواریم و نظر به برآمدهای اولیه که انجام شده انشالله که ما شاهد بیش از 3.5 تن زعفران در ولایت هرات خواهد بودیم. لدی سره د هرات د صنعتکارانو ټولنوي د افغانستان زعفران اوس په نړیوالو بازارونو کې د سوداګرو پام ځان ته راړولې، خو دې برخې ته د حکومت نه پاملرنه د دې لامل شوی چې د دغې بوټي کښت کم شي. زعفران افغانستان از کیفیت عالی برخورداره و در کشورهای دنیا صادر میشه و استقبال شده و مارکت خیلی خوبی را کمایی کرده. یواز زعفران ندی چې اوس په بازارونو کې د ایران په نخان پلورل کیږي. لدی سره د هیواد قیمتي ډبرې، چارتراش لرګي، قیمتي مرغان، غالۍ، قرقل او ځینې نور لاسي صنایع په هنګ کانګ، اروپا او لویدیځو هیوادونو په بازارونو کې د نورو هیوادونو په نوم پلورل کیږي. اوس هم سپورتي خبرونه. د 2014 کال د هند کرکټ غوره لیګ سیالیو په 22مه لوبه کې د پونا لوبډلې حیدرآباد لوبډلې ته ماته ورکړه. د لوبې ټاس د ریسینګ پونا سپر جینټس لوبډلې وګټه او لومړی د توپ اچونې پریکړه وکړه. د سنرایز حیدرآباد لوبډلې د ډیوډ وارنر تر لوبډل مشرۍ لاندې په لومړی وار توپوهنې سره د اتو لوبغاړو په سوځېدو 113 منډې وکړې او 119 منډې هدف ورکړ، چې له ډلې چپلاسي توپوهونکي شکر دوان 55 او بنشور کمار 20 منډې وکړې. د سوپر ګینټس لوبډلې د توپوهنې په 11مه ور کې باران پیل شو چې لوبه یې وځنډوله. د باران د پیل سره د سوپر ګینټس لوبډلې 4 نوې منډې درلودلې چې لوبڅارانو ورته لوبه د باران د قانون له مخې د 4.5 منډو په توپیر سره په ګټه ورکړه. د لوبې غوره لوبغاړی د ریسینګ پونا سوپر ګینټس لوبډلې لوبغاړی اشوک ډنډا وټاکل شو چې په 4 اورونو کې د 4.5 منډو په ورکولو سره 3 لوبغاړي وسوځول. د سګنی ای پی ایل په روان پړاو کې د کلکتې او ګجرات لوبډلې په 55 لوبو کې د 4 په ګټو سره لومړی او دویم مقام، او د ډیلی لوبډله په 4 کې په 3 ګټې سره دریم مقام لري. د اروپا د فوټبال په اتلولیو کې د ریال مادرید او مانچستر سیټي لوبډلو لوبه برابر کړه. د چمپیونز لیګ سیالیو په نیمه پای لوبه کې
دواړو لوبډلو کوم ګول ونواهه او لوبه صفر د صفر په وړاندې برابره پای ته ورسوله. که څه هم په لوبه کې 55% پر توپ واک د ریال مادرید لوبډلې سره و، خو د لوبې تر پایه ونه توانېدل چې د مقابلې لوبډلې د ګول دروازه پرانیزي. د ریال مادرید لوبډلې 13 ځل او د مانچستر سیټي لوبډلې 4 ځل په مقابلو ګولونو حمله وکړه چې د ګول ساتونکو لخوا یې مخه ونیول شوه. د مانچستر سیټي ګول ساتونکی جوی هرټ د ښې ګول ساتنې له کبله د لوبې غوره لوبغاړی وټاکل شو. د ریال مادرید ځلیدونکی لوبغاړی کریسټانو رونالډو چې د 2009 کال راهیسې لوبډلې د هغه په شتون کې 1.5 سلنې لوبې ګټلې په دغه لوبه کې نه و. د نن شپې خبرې ټولګه همدومره وه. تر بیا.